السلام علیکم ورحمت الله. دوستانو هیله ده چې جوړ روغ بایست. دا د کندهار ښار په نمه ناحیه کې د برېښنا کوټ سړک دی. د برېښنا کوټ سړک دوهم پاس دغه اخواته دوهم پاس دی. د دې ټوله کارونه بشپړ شول، ګټې اخیستنې ته وسپارل شو او دا یې دوهم پاس دی. اوس یې دا د کارونه جریان لري. نو انشاءالله د دې دوهم پاس کارونه به هم د یوې میاشتې په شاوخوا کې پای ته ورسېږي. ځینې دوستان شکایت کوي چې د دې سړک کار ولې ځنډنی سو. نو له علت یې تاسې وګورئ چې دغه بې نظمي ده. دلته دغه ریډي والا یا دغه دکانداران دومره زیاته بې نظمي جوړه کړې ده چې یو خو یو عمومي سړک بند کړي، د تګ راتګ په وړاندې یې زیات خنډونه رامنځته کړي وي، بل یې دلته د کار په وړاندې ډېر خنډونه رامنځته کړي وي. دلته هیڅ کار نشي ورڅخه کېدلی. عمومي سړک که څه هغه سړک دی ټوله جوړ دی. دلته چې کار کېږي دغه زرنجانو ریډیو دا دکاندارانو د سړک ډېره برخې بنده کړې وي. نو بیا عام خلک هم شکایت وکړي چې دا سړک کار باید ژر خلاص شي. کار خو منظم شروع دی، یعنې بغیر د اختر د 4 ورځو رخصتیو څخه بیا وقفه نه ده پکښې راغلې، خو څه ستونزمن دی په دې خاطر چې د ښار منځ دی او بیا زموږ خلکو ته دې خدای انصاف ورکړي. نو انشاءالله بس دغه یو میاشت به لا تکلیف وي او د یوې میاشت څخه به وروسته کارونه ټوله بشپړ شي. دوستانو دغه حاجي صاحب حاجي ولی محمد صاحب د دې شرکت مسؤل دی او دغه پروژه د دې په لاس کې ده. حاجي صاحب اول ښه راغلاست او بیا د دغه کار په اړه باندې راته ووایاست. کار یې څه ځنډنی سوی دی نه دی؟ عام خلک شکایت کوي وایي کار یې ځنډنی دی، ډېر نه دی روان مخته. تاسې څه ورته وایاست؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دلته ډېر اسجام دی، په دفترو کې اسجام دی. تاسې وینئ چې دلته لیړۍ والا دي، زرنجان والا دي، تخ چې ایښی دی. دلته عین موږ چې دا کار کوو د کار په مسیر کې شان خرڅي. موږ بیخي نسو کولی چې د دې څخه کار وکړو. د دې کار په وړاندې تاسو ته غټه ستونزه څه شته چې دلته کار کوي او ستاسو کار یې څه ځنډنی کړی دی؟ غټه ستونزه څه شته؟ غټه ستونزه زموږ دغه ده چې دغه خلک دلته ډېر اسجام دی. تاسې وینئ د یوې خوا څخه دې خوا ته دوکانونه دي، د یوې خوا څخه دا د سړک کریا ده 3.5 متره 4 متره د سړک عرض دی. دې خوا ته پر دې بغل باندې رسته بغل باندې دی لیړیانې وو، زرنجان وو، موټرسایکلان وو، تختونه درولي دي. موږ بیخي کار نسو کولی. موږ دلته بیا دوی پلچکان د دوکانونو پلچکان جوړوي، بیا موږ ته وایي چې پلچکان یې زده کوي، بیا چې موږ چېر شو دی کښېږدي بیا کښېږدي. نو موږ وایي چې دوی د څو دغه بغل ته واوړي څو عمر هغه رسته بغل ته چې دلته موږ دغه تکمیل کړي څو عمر داسې تکلیف وکړي، بله ورځ بل ګاش به بیا دورې را واوړي پر دې خوا به دا خوا چې تکمیله شي. حاجي صاحب کار په څونه وخت کې به بشپړ کړي؟ څونه وخت به تقریبا ونیسي؟ تقریبا کم از کم به د خیر انشاءالله میاشت زیات کم کار بشپړه شي. ځکه دلته بله پروژه د برسانۍ وه چې په دې کې هغه د پیپ راکشنګ و، کاري وه، او بیا بیرته فلینګ و، بس فلینګ و، او بیا بیرته د پیپ مو راکشوي، بیا مو جینټونه ورجوړول، بیا مو بیرته ورچوي. دا لامل هم شو چې د کار دغه شو. بله پروژه هم دلته دغه وه د برسانۍ وه، ځکه چې هغه موږ څه د کار د ځنډ د خنډ سره مخامخ. ډېره مننه حاجي صاحب. خیر دوستانو، تاسو د حاجي صاحب خبرې واورئ. دلته خو کار منظم شروع دی بغیر له اختر له رخصتۍ څخه ماڅې وه چې 4-5 ورځې به د اختر رخصتۍ سوي وي. ما مخکې په خپلو خبرو کې یادونه وکړه چې دلته د ډېرې بې نظمۍ د ډېرې ګڼې ګوڼې په خاطر باندې کار ځنډنی کېږي. نو تاسې دغه ریډیو دا دکانداران دا خپله تاسې وینئ. نو انشاءالله بس دغه یوه میاشت به لا نور تکلیف او نور به دا کار پای ته رسېږي.